بسم الله الرحمن الرحیم. محترمو خویندو ورونو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. دا د انشاءالله زه احمد بشیر لقمانی د خوبونو معبر تاسو ته یو ځل بیا پس له ډېر وخته په خدمت کې یم او هغه وجه چې زه نشم کولی دا یو کال تقریبا یو کال نه زیات ما ویډیوګانې نه ډېره کړي، نو وجه دا د مصروفیتونو په وجه باندې. نو انشاءالله اوس کوشش کوو چې ویډیوګانې د همیشه تاسو ته ورسوو، ځکه اکثر وروڼه چې ما سره رابطه کوي په واتساپ کې، نو هغوی وایي چې موږ ویډیوګانې ګورو، هغوی وایي چې موږ له خوب کله وګورو نو اول ویډیوګانو کې لټوو چې دلته زموږ خوب تعبیر نشو نو بیا رابطه کوي واتساپ کې. وجه دا ده چې اکثر خلک نه غواړي چې هغوی خوبونه چاته ووایي، یا مثلا اکثر زنانې یا داسې خوب وي چې هغه فکر کوي دا د ویلو نه ده یا پرې شرمیږي، اگر چې په خوب کې نو دا خوب ده، دا خو د انسان په اختیار کې نه وي او کیدای شي یو ډېر خراب خوب چې هغه موږ ته خراب ښکاري او ډېر ښه تعبیر ولري. نو انشاءالله کوشش کوو چې د یو ورور چې هغه موږ سره همکاري کوي، دې نه وروسته انشاءالله عبادالله صافي په نوم باندې یو ملګری م ده، هغه همکاري کوي انشاءالله د ویډیوګانې ایډیټ کوي. نو هغوی انشاءالله کوشش کوو چې ویډیوګانې ورته برابر کړو او نشر سي او تاسو ترې ګټه واخلئ. تاسو هم دا چینل سبسکرایب کړئ، خپل ملګرو سره شریک کړئ او د خیر خلکو ته ورسیږي. زه تاسو ته نن د رویای صالحه یا د ښه خوب هغه نښې وایم، کوم شیان دي چې هغه د ښه خوب نښې دي، چې یو ښه خوب څنګه موږ پیژندلی شو چې دا ښه خوب دا ښه خوب ده. ټولو نه اول خبره خو دا ده چې دا ښه خوب وخت یې باید صحیح وي، لکه د سهار طرف ته نږدې وخت وي، د شپې سر کیني د سهار طرف ته نږدې وخت وي، دا یې اوله نښه ده. او ځینې علما بیا وایي چې د پسرلي او د اوړي خوبونه صحیح وي او د ژمي او د مني خوبونه چې دي دا وایي صحیح نه وي. ځینې علما وایي چې د قیلولې خوب څخه د غرمه کې کېږي هغه خوب صحیح ده، ښه ده، او نور خوبونه صحیح نه دي. ځینې علما وایي چې ژور خوب چې ډېر سړی ښه عمیق ویده شي، ژور ویده شي، نو دا وخت څه ده دا په خوب کې اثر لري. او دویم څه ده هغه وضاحت د خوب ده، خوب ډېر واضح وي، صفا وي او تا ته ښه شیان په یاد وي او هر څه تا ته ښه معلوم شوي په خوب کې، هره صحنه صحیح وي. او دریم څه ده هغه د خوب یادېدل وي، چې هغه خوب ستا همیشه په یاد وي، نه هېرېږي درنه. او څلورم خوب څه ده هغه په خوشحاله کېدل دي او توجه خوب ته وي، چې تا یو خوب وکتل په هغه کې خوشحاله سوې، توجه دې ورته پیدا شوه، معنا داسې خوب دی، صحیح خوب ده. او پنځم ده چې هغه د غلط خوب هغه علامات چې د هغه پکې نه وي، لکه داسې یو خوب چې هغه ته لوږه کې ویده شوی او ډوډۍ په خوب کې ګوري، چې ډېر ډوډۍ تا ته څوک درکوي، نو دا خوب خو هغه علامه ده، ځکه دا صحیح خوب نه ده. بیا داسې یو علامه پکې نه وي چې هغه د خراب خوب علامې وي. او بل شپږمه نښه د ښه خوب دا ده چې خوب تکرار شي، یو ځلي، دوه ځلي، درې ځلي، څو ځلي تا یو خوب وکتل، معنا دا ښه خوب ده، په دې کې څه شته تا ته، نو باید د تعبیر په لټه کې شي. او اووم څه ده هغه د طلب د خوب ده، چې تا به استخاره کړې وي، استخاره به دې کړې وي، نو په دې وجه باندې دا خوب به دې صحیح وي. نو هر چې په استخاره کې خوب لیدل شرط نه ده، یعنی استخاره څوک وکړي نو معنا دا ده چې هغه منتظر شي. د په بل ویډیو کې انشاءالله د دې باره کې زه خبره کوم. والله تعالی اعلم.